بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سنتر پوائنٹ سرا زیا محمد فہیم متاثر مشرق ٹیلیویژن. پاکستان حکومت دا فیصلہ کړی دا چې د 1 نومبر پورې چې څومره هم غیر قانوني خلق په پاکستان کې اوسیږي هغوی ته دغه وخت ورکړی شوی دی او د هغې نه پس به هغوی ته اجازت نه وي چې هغه پاکستان کې پاتې شي. خو مختلف دا خبرونه مخې ته روان دي چې دا ټوله دې وخت کې کاروایي چې دا هغه ټول چې څومره هم غیر قانوني خلق ته خلاف نه ده بلکې صرف د افغانستان کم خلق دلته اوسیږي د هغوی خلاف ته. مولانا فضل الرحمان صاحب ټولو نه پهله هغوی دا بیان وکړه چې آیا دې پوره ملک کې تش پښتانه اوسیږي چې غیر قانوني دي یا نور قومونه هم پاتې دي؟ د هغوی نښه براه راست چې کوم د بنګال خلق تی هغه اوسیږي کم د انډیا خلق تی هغه اوسیږي لګیا دي او ایسا د پاکستان نیشنلټی نشته دی یا مختلف د سیمو د اوسیږي لګیا دي هغه دلته پاتې دي. او یو رپورت مطابق تقریبا نن اته کال مخکې یو انګلیش اخبار کې دا رپورت راغلی همو چې دا هغوی شمیره هم تقریبا څه 2 میلیون یا شل لکو نه زیاته ده. نو هغې کې د روهنګیا خلک هم شامل دي کوم چې پاکستان کې اوسیږي لګیا دي نو دا خلک هم دي. نو مولانا صاحب دې باره کې هم دا ذکر وکړه چې صرف پښتانه ولې او صرف افغان ولې دا ټول ولې نه ایستلی کیږي؟ بل خوا ته اے این پی صوبائی صدر ایمل ولی صاحب هم دا ذکر وکړه چې دا امن و امان مسله دې خلکو نه ده چې دا کم خلکو نه ده د هغوی خلاف اس قسمه کاروایی نه کیږي لګیا ده. یو بله مسله دا هم را روانه ده چې دا مې نشاندهی دې دوه جماعتونو وکړه مولانا صاحب وکړه وغه دا ده چې کاروایی کیږي لګیا ده د غیر قانوني خلکو خلاف. خو بل خوا ته پولیس او زمونږه بیوروکراسي کوم چې ډیپټي کمشنر دی اسسټنټ کمشنر دی هغوی قانوني دغه څومره خلک اوسیږي د هغوی خلاف هم کاروایی شروع کړې ده. خلکو سره په جیب کې پی او آر کارډ هم موجود وي اے سی سی کارډ هم موجود وي او بیا هم هغه خلک پاکستان کې نشي اوسې دی هغوی ته اجازت نه دی د هغوی خلاف کاروایی کیږي لګیا ده. او سره چې کوم سوز وړاندې یو خبر هم مخې ته راغلو اسلام آباد کې یو کس سره خپل کارډ او افغان سټیزن چې کوم کارډ دی هغه سره موجود و خو د هغې باوجود هغوی ته کور کرایه باندې ملاو نه شو او بیا هغه ټول خلک چې څومره هم کډوال و هغوی د کلو اسمان لاندې شپه وکړه لکه دې حده پورې خبره راغلې ده. او بیا موږ که سوشل میډیا وګورو نو هلته کې هم یو ډېر زیات نفرت انګیز یو مهم روان دی. وجه څه ده چې دا ټوله نښه صرف او صرف افغانستان طرف ته را افغان طرف ته ده که موږ خبره وکړو دا پولیټیکل پارټیز کوم چې د پښتنو په نوم باندې همیشه ووټ اخلي د هغوی اوس خو سټانس مخې ته راغی خو آیا دا پولیټیکل سټانس دی یا دغه افغان کډوالو حواله سره صلاح عمل هم جوړېدی شي؟ او بیا ما خبره چې صرف افغان ولې نور هم کډوال شته تقریبا 2 میلیونه پورې چې کوم د انډیا دي د بنګال دي یا د روهنګیا خلک دي هغه پاکستان کې اوسیږي د هغوی خلاف دا کاروایی ولې نه کیږي؟ په دې به خبر اخلو تجزیه به اخلو. ډاکټر فخر الاسلام صاحب موږ سره موجود دی د پاکستان ایریا سټڈی سینټر مشر دی پشاور یونیورسٹی کې. ډاکټر صاحب ډېره مهرباني. ډاکټر صاحب دا افغان کډوال دا همیشه په نښه باندې وي کله هم څه کیږي نو پهله نښه هم په دوی باندې کیږي خو دا مسله چې کوم مخې ته اوس راله چې مونږ غیر قانوني کډوال بل اوباسو چې کوم لیګل وي ابه موجود وي خو د دې باغې څه پالیسي نه ښکاري. مولانا صاحب هم ذکر وکړه چې هغه لیګل دي که انلیګل دي ټولو خلاف یو رنګې کاروایي شروع شوه هغوی سره کارډ وي هغوی رجسټریشن شوي وي بیا هم هغوی ته په کرایه باندې کور نه ملاویږي هغوی سر نشي پټولې نو دا چې کوم فیصله شوې ده چې 1 نومبر پورې به ټول انلیګل خلک وځي دې کې دا لیګل خلک څومره ګیریږي لګیا دي؟ مننه جی. یو خو زه یو تصحیح کول غواړم چې زه د پاکستان سټډي سینټر پېښور یونیورسټۍ پخوانی مشر هم زما اوس هلته نه ریټایرمنټ شوی دی. صحیح نو دا تصحیح لږه ضروري وه. بله خبره دا ده چې کما تاسو د افغان کډوالو په حقله زمانه تپوس وکړو نو دې کې یو خو یو اصولي خبره به زه وکړم چې په دنیا کې هر یو ملک ته دا حق حاصل دی چې هغه په خپله خاوره باندې هغه خلکو ته اجازت ورکړي چې هغوی سره قانوني دستاویزات وي. د پاکستان په میلیونو خلک چې دی هغه په بار ملکونو کې دی په مسلمان ملکونو کې هم دی او په غیر مسلمو ملکونو کې هم دی خو هغوی سره باقاعده خپل دستاویزات او کاغذات وي ان تر دې چې په افغانستان کې هم پاکستانیان شته چې هغه باقاعده د قانون مطابق او د دستاویزاتو سره اوسیږي. نو که پاکستان چرته داسې یو فیصله کړي چې هغه دې غیر قانوني خلک هغې ته د یو الټیمیټم ورکړي او هغوی دې وځي
او غم د یوې میاشتې التیمیټم دا نه چې ګنې د دوه یا درې ورځو چې یوه میاشت کې که څوک وغواړي نو هغه واپس هم تلی شي یا هغه ځانله قانوني دستاویزات هم تیارولی شي. دا خو یو اصولي خبره ده. اوس راځو د دې سیاسي اړخ ته. نو سیاسي پارټیانې خو همیشه د پاره خپل مقاصدو ته ګوري، خپل چې کوم د هغې ووټ بینک ته هغې ته ګوري او هغې د هغې دپاره د یو نارې ضرورت وي. نو بس هغه کوم سیاسي پارټۍ چې دا په سیاسي انداز کې ډسکس کړي دا خو د هغې خبره ده. زه په هغې باندې څه نه اعتراض کوم او نه د هغې حمایت کوم، خو څه څیزونه داسې دي چې هغه غلط اطلاعات لګیا دي خورېږي. لکه دا خبره کول چې قانوني دستاویزات والا خلک چې دی هغوی سره زیاتی کیږي او هغوی نیول کیږي، دا غلطه خبره ده. د پاکستان د دفتر خارجه ویان دا خبره کړې وه چې کله د افغانستان د اوسني حکومت د طرف نه په دې باندې نیوکه وشوه چې تاسو د افغان مهاجرو سره دا سلوک مه کوئ، نو هغوی د دې خبرې پخلی کړې وه او څرګندونه یې کړې وه چې هغه مهاجر به هغې ته به هېڅ نه ویل کېږي چې د چا سره قانوني دستاویزات دي. صرف هغه خلک چې د هغې سره قانوني دستاویزات دي چې د هغې خلاف به کاروایی کېږي. زه د دې خبر نه انکار نه کوم چې کوم چارواکي دي هغې کېدی شي چې په دې معامله کې د صحیح دستاویزات والا سره خو سلوک نه وي کړي، خو دا به چېرته ځای په ځای دا واقعي. زه دې وخت کې اسلام آباد کې ژوند کوم او د اسلام آباد کې په زه خو صحیح تعداد نه شم ویلی، خو په لکونو افغان مهاجر دي چې هغوی په فلیټونو کې اوسیږي، هغوی په کورونو کې اوسیږي او دا هغوی سره قانوني دستاویزات دي. نو لہذا هغوی ته څوک ایسب نه وي. او دا تاسو چې کومه واقعه بیان کړه پته نشته چې یو افغان خاندان او هغوی د کولاو اسمان لاندې شپه وکړه. اوس ماته د دې علم نشته. دا ممکن ده چې ویمو، ممکن دا ده چې دا چا لږ شانتې مبالغې نه هم کار اغوستي. نو دا خبره چې ده پکار دا ده چې دواړه ملکونه په دې سلسله کې د یو بل سره د تاوتریخوالي په ځای باندې دا مسله حل کی. پاکستان په اقتصاد کمزور دی جی، پاکستان کې د سیکیورټي مسائل دي او دا افغان مهاجرو ته چې پاکستان څومره دا به کیدی شي. زه تاسو ته یو انکشاف کوم، دا به چاته پته نه وي چې په دنیا کې په بین الاقوامي کچ باندې یو لا ده، یو قانون دی، ریفیوجیز کنورشن 1951. په کال 1950 کې د اقوام متحده یو قانون جوړ کړی دی چې کوم دنیا کې په کوم یو ملک کې څه مسئله او د هغې نه خلک مهاجر شي نو بل ملک به پناه ورکوي. پاکستان تر اوسه پورې په کنوینشن دستخط نه دی کړی، بیا هم د څلوېښتو کالو نه سره نه دی چې څه بین الاقوامي فرایض یې نه دي، دا بیا هم دې خلکو لې پناه ورکړې. دا زمونږ روړه دي، دا زمونږ یو کلی بېواله دي، اکثر زمونږ سره یو قسمه ژبه وایي، خو په هر حال د دوو ریاستونو ترمنځ چې د تعلق کومه عمومي خبره ده، پکار ده چې په هغه چوکاټ کې مونږ وخت تیر کړو او د یو بل د سرحداتو دغه وکړو، احترام وکړو، د یو بل د قوانینو احترام وکړو او د یو بل سره په قانوني طریقې سره تله راتلم کوو، علاج معالجې لم راځو او کاروبار هم کوو. دا ټولې خبرې که دا ټول سیزونه د منځ ته دا اړیکې وځي ده، نو انشاءالله چې زه دا امید لرم چې د دې نه به دواړه وطنونه دواړه ملکونه ګټه پورته کړي. ډاکټر صاحب، دا دومره موده دا خلک دلته اللیګل اوسېدل، آی کې زمونږ حکومتونه هم تیر شو، زمونږ چې کوم اسټابلیشمنټ دی هغه هم دلته کې موجود، سو بار نه وو که پولیس ته که نور دي، خو چا به سویل نه. بیا مونږ 2014 اے پی ایس اٹیک هم وکتو، هغې نه مخکې هم ډېرې حملې شوې وې، هر ځله مونږ افغانستان ته ګوتې اوچتولې، خو دا رجسٹریشن عمل اونه شو او اوس هم رجسٹریشن څخه خبره کیږي نه. اقوام متحده یو پیشکش کړی دی چې مونږ د رجسٹریشن شروع کوو او مونږ سپورټ رکھو پاکستان ته، خو دا دومره لیټ کېدل او بیا یکدم ټول یو ځای ایستل دی کې پاکستان هم آیا سرحد پورې ذمہوار دی یا زموږ ذمہواري کې نه جوړیږي. ګورجی، دا یو خو دا خبره زه تاسو ته واضح کوم چې دا اول ځل نه دی چې پاکستان مهاجرو ته نوټس ورکړي چې تاسو ځئ. تاسو ته به یاد وي چې
سکلونه مخ کې پاکستان هم دغه شان یو نوټیس ورکړو، اگر چې هغه کې وخت نو تعین شوی خدای ویلو چې تاسو خپل دستاویزات تیار کړئ، او اقوام متحده سره په دې معامله کې معاهده د پاکستان شوی وه، او هغوی به په سرحد باندې چې څوک واپس خپل وطن ته تلل نو هغوی ته به باقاعده یو خاص مقدار کې پیسې م ورکولې چې هغوی لاړ شي هلته په ځان له سکور مور یا د خوراک څښاک انتظام وکړي، نو باقاعده نغدې پیسې به د ډالر په شکل کې ورکولې. نو دا وخت په وخت پاکستان انسینټیوز ورکړي دي افغان مهاجرینو ته چې هغوی لاړ شي او خپل وطن کې میشته شي. خو ظاهره خبره ده چې دا اوس چې کوم وخت دی وخت کې په افغانستان کې نه څه بین الاقوامي څوک فوج شته، نه څه قابض قوت شته. ګوره د روس په موجودګۍ کې که پاکستان د مهاجرو سره دغه علاو سغی ته ورکړی و، دغه رعایت یې ورسره کوو چې ډېر زیات ویزې میزې پابندي پرې نه لګوله، یا بیا دا پوره یوویشت کاله چې دغه د نیټو د امریکې فوجونه په افغانستان کې موجود و، جنگ روانو، نو هغې کې هم پاکستان، تاسو دا خبره زه تاسو سره اتفاق کوم چې هغې کې پاکستان د هغوی سره ډېره زیاته نرمي کړې وه. خو اوس خو ماشاءالله په افغانستان کې امن شو او افغانانو ته پکار دي چې اوس د خپل وطن په پرمختګ کې هغوی خپل یو رول ولوبوي. هغوی ته دا هم حق حاصل دی که هغوی سره قانونی دستاویزی نو هغوی په پاکستان کې هم ژوند تېرولی شي، هغوی د دنیا په هر ملک کې د ژوند تېرولو حق لري. او سر بیا دا واپسې طریقه کار لکه که موږ وګورو او دوی که انکار کوي چې موږ نه شو تللی یا موږ ته هلته یره ده، تقریبا څه وایي دوه میلیونه اللیګل اوسیږي لګیا دي، نو آیا موږ سره دومره وسایل شته چې موږ پوره یو پروفایلنګ وکړو او دغه شل لکه خلک آیډنټیفای کړو چې په کوم ځای کې دي، او بیا هغه ډیپورټ کړو؟ زموږ جیلونو کې دومره سپیس شته چې هغه ګرفتاره کړو، مجسټریټ ته پیش کړو، بیا په جیل کې وي، بیا ډیپورټ شي، یا دا به هم یو ډېر اوږد ټایم اخلي؟ ګوره جی، دا خو دا خبره ذهن کې کېښودل غواړي چې دا که دوه میلیونه خلک دی نو په دې کې اکثریت چې دی هغوی سره قانوني دستاویزات شته. او سر دی قانوني دستاویز سره دا 3.5 میلیون جوړیږي، 35 لاکھ دي، او چې کوم جی سر نو دا 2 میلیون چې کوم دي 18 لاکھ 20 لاکھ پورې. جی زما په علم کې اگزیکټ فیګرز نشته، دا به زه د دې خبرې اعتراف وکړم. تاسو چې کوم فیګر وایئ د هغې سره به زه اتفاق وکړم، خو زه دا خبره وایم چې ګوره جی، افغانستان که موږ وګورو چې کله د اشرف غني حکومت هغه دغه شو ختم شو او طالبان رالل، نو څومره چې د طالبانو مخالف قوتونو د هغې نه خو جهازونه ډک شو، په زرګونو په تعداد کې هغه په 130 جهازونو کې یورپ ته لاړل او هغې ته سټیزن شپس هم میلاو شو. نو هغه چې کوم مخالف خلک وه خو لاړو، دا اوس چې کوم موجوده مهاجر دي دی کې اکثریت چې کوم دی د دې موجوده سټ اپ حامیان دي، نو دی ته داسې څه مسله نشته. او ګوره جی، مونږ دلته ترې سیاسي خبرې ډېرې زیاتې کوو. تاسو د تورخم او د چمن په بارډر باندې وګورئ چې په ډېر لوی تعداد کې خلک روان دي او واپس ځي، او داسې څه ناخوشګواره واقع مخې ته نه ده راغلی. خو بهرحال زه ستاسو د دې خبرې سره اتفاق کوم چې دا یو ډېر چیلنجنګ کار دی. د دې دپاره لاجسټکس پکار دي، د دې دپاره وسایل پکار دي، او پاکستان حکومت له پکار دادی چې د دې ډېر حقیقت پسندانه یو جایزه والي. او زه به دا هم تجویز کوم که چېرته دا تاریخ چې دی په دې کې اکسټنشن ورکړي شي، نو لا به ښه وي چې خلک چې دی هغه په خپل دستاویزات یا تیار کړي او یا په آرام سره خپل وطن ته واپس لاړ شي. ډاکټر صاحب، یو دا بله ګیله چې کومه کېږي، مولانا صاحب هم خپل تقریر کې ابله رضوي چې دغه ملک کې تش پښتانه خو نه دي چې کوم اللیګل اوسیږي لګیا دي، او سمودا وړاندې یو رپورټ هم راغلی و چې د ملک کې چې کوم د بنگلادیش زمونږ ملکو موږ نه نیم شو، د هغې خلک دي، یا روهنګیا کوم چې پاکستان کې اوسیږي لګیا دي، یا که انډیا وه او تقسیم نه پس هغوی راغلي دي، هغوی سره هم نیشنلټي نشته دی، او نه هغوی سره دستاویز قانوني شته. یو اندازې مطابق هغه هم تقریبا 18-19 لاکھ خلک دي، وې د هغې خلاف کاروای نه کیږي، صرف د پښتنو خلاف کیږي. ګوره جی، دله د پښتون او د غیر پښتون رنگ ورکول به مناسب نه وي. افغانستان نه چې کوم خلک دلته راغلي دي، هغه کې به شک دا چې زمون خوا کې کوم د افغانستان جنوبي او جنوب مشرقي صوبې ورته ویل کیږي، د دې خلک زیات زکه دي
چې هغه پاکستان ته نږدې وو. ګنې په پاکستان کې دې وخت کې په اسلام آباد کې او په پېښور، حیات آباد او په دې کوم ځایونو کې چې کوم شتمن افغانان دي، په هغې کې یو لوی تعداد د فارسي خانانو هم دی. نو لحاظه دې له د پښتون او د غیر پښتون رنګ ورکول خو مناسب نه وي. البته دا خبره د دې وضاحت داسې کیدی شي چې په کراچۍ کې چونکه د ډیرو زیاتو نیشنلټیز خلق موجود دی، په یو تعداد کې دا تاسو کم تعداد خې د دې خو به د غیر جانبدار ذرایع نه د دې وضاحت پکار وي. خو بهرحال دا خبره صحیح ده چې ډېر لوی تعداد کې شته خلق، خو د هغې چې کوم دغه دی یعنی د پاکستان سره هغه بل قسم تعلق دی. هغه واقعي د نورو ملکونو دي، خو هغې د افغانستان خو د یو تیرو څلوېښتو کالو نه یو بیکګراؤنډ دی، یو مسله ده. بل هلته پاکستان ته څه شکایت دي د هغه ملک نه ډېر وخت کې چې کوم یعنی په کار دا ده چې دا دوه کاله دا موجوده حکومت د افغانستان راغلی، په کار دا ده چې د افغانستان د سایډ نه دې طرف ته هیڅ شکایت نه وي. خو مونږ ګورو چې په ځانمرګي بریدونو کې او په نورو واقعاتو کې او په دغه په سیکیورټي فورسز باندې حملو کې ډېره لویه اضافه شوې ده. نو دا په دې کانټیکس کې دې ته کتل پکار دي. دا د روهنګیا د مسلمانانو سره د کمپیریزن زما په خیال دا به حقیقت پسندی نه وي. خو بهرحال د دې خبرې سره زه اتفاق کوم چې حکومت پاکستان له پکار دي چې هغه یو داسې یکساں پالیسی اختیار کی چې چاته بیا د دې ګیلې او د دې شکوې موقع په لاس ورنه شي چې د یو ملک د خلکو سره یو سلوک کیږي او د بل ملک د خلکو سره بل شان سلوک کیږي. ډیره ډیره مهرباني ډاکټر سید فخر الاسلام صاحب، پخوانی مشر د پشاور یونیورسٹی کې پاکستان ایریا سټڈی سینټر. او سنی خبر او کړه چې اخرنه خبره هم دغه وا چې پاکستان که دا عرص کوي د افغان خلکو سره نو داغي او بیک گراوند دی، او هغه دا دی چې دا پول نه هغه غاړه د دوه کڼه چې کومه زمونږ تمه وه چې دوی به خپل ملک په خپله سنبالی، کومه وعده شوې وه چې د هغوی ځمکه به پاکستان خلاف نه استعمالیږي، هغه وعده هم پوره نه شوه. او بیا پاکستان ته هغه سپورټ هم ملو نه شو کوم چې دا مونږ تمه کوله. تمه همدا وه چې زمونږ دغه بارډر چې دی دا به محفوظه وي، نو مونږ به د انډیا طرف ته لږ زیات خیال وکړو. خو دا بارډر خوړو محفوظه کیږي نه، انډیا نه حمله کیږي او که نه کیږي، دغه ځای نه خامخام حمله وشي، کله په چترال حمله وشي، کله په تورخم حمله وشي، او چله کله مونږ ته په بلوچستان کې دغه حملې ښکاري. نو دا وجه ده، دا خفګان دی چې پاکستان دغه ځای نه دغه کوم کډوال دي، غیر قانوني کډوال چې دي، هغه د ویستو فیصله کړې ده. او تر اوسه پورې چې کوم پالیسي دا خو کلیر ده چې دوی به خامخا وباسو. یو وړه شنډه ماخلو. تاسو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. دا خالی پرواز چې د غرمې ټایم وو چې دا خبر مخه تراغه، وی حماس طرف نه په اسرائیل باندې حمله وشو. دا کافی حیران کونو چې حماس طرف نه حمله وشو، ولې چې همیشا کله مو خبر ګورو نو خبرداري چې اسرائیل حمله کړی دا خو دې الله حماس حمله وکړه. لږ سات تیرو او هغه حمله دومره شدیده شوا چې بیا اطلاعات دار روان شو چې د اسرائیل فوجیان هغه هلته کې کوم د حماس خلک دي هغوی نیولی دي، د هغې ویډیوز مخې ته راغلل. او بیا چې هلته څومره هم اکټیویټیز روانو دغه د غزه کومه علاقه ده هغې سره په خوا کې د غزه خار سره، هغوی هلته نه بیا چې څومره هم بارډر جوړ شوی و، څومره هم فینسنګ و، فینسنګ و، پوره یو ټریکټر و، پوره یو ټرالی وه، هغې سره هغوی هغه فینسنګ ختم کړ. هغوی را دننه شو ټوپکې په لاس، هغوی هغې کې دننه چې څومره هم د اسرائیل فوجیان مخې ته راتلل هغوی هلته هغه وجل. او اسرائیل فوجیانو سره څه هیڅ قسمه ریسپانس دپاره هم څه ټایم نه و، هیڅ اندازه نه وه چې هغوی څه ریسپانس وکړي. ته پخپله هم پته نه وه چې دې پوره صورت حال کې به مونږ کوو څه، څنګه به مونږ د صورت حال مینټین کوو. او هغه وخت دا خالی پرز ماسخوتنه پورې دا ټول ټایم حماس ته پوره سپیس ملو. او هغوی مطابق او مختلف دعوې مخې ته راغلی چې د هغوی طرف نه اسرائیل باندې تقریبا 10 راکټې وویشتلې شوې، او هغه راکټو کې تر اوسه پورې هغه راکټ بیا آپریشن او جنگ جګړه
داغه مطابق تر اوسه پورې ویلې کیږي چې 800 او د شپږ سو تقریبا شپېتو نه زیات 860 نه زیات 65 یا 66 فیګر چلیږي لګیا دی. دا اسرائیلیان دې کې وجل شوي دي، دې کې د اسرائیل فوج هم شامل دي او د اسرائیل عام خلک هم شامل دي. مختلف ویډیوز روانو، چا داغه تردید کو، چا داغه تصدیق کو، څوک په حق کې او څوک خلافو. خو بیا پرون اسرائیل هم لگ راویخ شو او ایتا هم اندازه شو چې اوس کول څه دي. دا اسرائیل طرف نه اوس آپریشن شروع دی او ویل کیږي چې تر اوسه پورې 1500 نه زیات فلسطینیان په دغه حملو کې شهیدان شوي دي او د 1200 نه زیات زخمیان دي. بل خوا ته د اسرائیل یو وزیر طرف نه دا اعلان هم شو چې غزه ته بجلی مکمل توګه باندې بند، د اوبو سپلای مکمل بند او د خوراک سپلای هم پورا بند شو. تقریبا 2.3 میلیون 23 لاکھ خلق دلته کې ویل کیږي چې غوسیږي او تر اوسه پورې 1,70,000 نه زیات چې دي هغوی بې کوره شوي دي. ډاکټر حسین شهید سوروردی صاحب، کوم چې چیئرمین دی د آی آر ډپارټمنټ پشاور یونیورسټي، هغه وخت کې موږ سره دی. ډاکټر صاحب ډېره مهرباني. ډاکټر صاحب، یو خو ټیک تا انټرنیشنل تعلقات دي، خو آیا دا حمله د حماس طرف نه دومره حیران کو نه وه چې هغې دپاره اډو اسرائیل تیار نه وو چې دا څنګه حمله وشوه او بیا یې هغوی کې 800 خلک وجل؟ بلکل دا سه ده، دا حیرانتیا خبره ده. تاسو ده پارا دا چې کم بین الاقوامی تعلقات والا چې کم علم ده، آغی چې کم پروفیسران دی، آغی چې کم محقق دی، آغی ده پارم دیر زیاد حیرانتیا خبره ده. دا یو داسې زبردست طریقې سره دی شروع ورځ کې 800 راکټس فایر کړي او هغې د وجه چې څومره دا هیومن لاس شوی دی، دا ډېر زیات خطرناک او ډېر های لیول والا وه. او بل دا چې دا تاسو وګورئ، وزیر اعظم نتنیاهو چې کم سټیټمنټ دي هغه د نم زیات خطرناک دي. هغه دا وایي چې ټول تاریخ کې د اسرائیل دومره زیات نقصان، جانی نقصان زموږ مخکې نه دی شوی. او بل خبره هغه دا وایي چې اوس موږ د دې جواب به داسې به ورکوو چې مډل ایسټ نقشه به بدل کړو. نو دا دوانه جمله دا واضح کوي چې هفته پرسته کم حماس اٹیک وکړو، ډیر زبردست، ډیر مضبوط، ډیر اکوریټ او ورسره ورسره دا چې څومره خطرناک او ډیر بهترین چې کم اسرائیل والا ایجنسیانې وې، جاسوسي ایجنسیانې ټول چې دی هغه بالکل حقه بکه پاتې شو. دنه دا پته لګی چې حماس چې کم نیټورک دی هغه ډیر افیشنټ طریقې سره دا چې کم حمله ده هغه کیری آؤٹ کړه، هغه دا ممکن کړه. سرد بستازو فیلد طرف تراشو، پورا دنیا اسرائیل سره ادرے دا او حماس سره تر اوسه پورې چې کوم آفیشیل سټیټمنټ دی هغه صرف د ایران راغلی دی. غالباً لبنان هم لږ ډېره خبره کړې ده، خو باقی زیاتره ملکونه خاموش دي. دوا پولز کې دنیا ډیوایډ کیږي یا نه؟ ټول به یو سیټ ته وي، نیم به خاموش وي او غزه به ځان لئ. ګوري دا چې کوم خبره تاسو کو ډېر خدي چې ډېره ښکلې تپوسو کو. اول خبره دا ده چې دا یونایټیډ نیشنز چې کوم کنونشنز دي هغې په مطابق جارحت چې کوم تعریف دی هغه دی چې چا اول حمله کړي. نو دنیا کې چې کوم چونکې تهذیب یافته دنیا کې موږ اوسیږو، یو ملک کوم دا ساتي چا څوک اول حمله کوي هغې خلاف هغې ته سپورټ څوک نشي کولی. هغې وجه دا ده چې موږ یونایټیډ نیشنز والا مختلف پروټوکول سائن کړي دي او هغې کې موږ دا ویلي ده چې اول اٹیک چې څوک هم کوي هغه چې دی جارحیت به کوي او هغه به موږ هر صورت به هغې مذمت کوو. نو دا ټول دنیا اوس هغې چې کوم یونایټیډ نیشن پروټوکول دي هغې د وجه چې دی مجبوره دي هر صورت هغه اسرائیل ته به سپورټ کوي. دا هم ویلي شي چې تاسو دا هم ویلي شي چې جی تیر 50-60 کالو نه چې کوم تباهي بربادي دي اغستې ده اسرائیل او چې کوم بشري حقوق چې دي هغې ویلیشن شوی دی د فلسطین کې د هغې چېرته ځي. نو ګوري هغې خو معاملات خو ډېر اهم دي که نه، هغه خو دی اسرائیل پرېښي نه دی چې هغې باندې څه خبره تره وشي. لیکن چې کله هم جنګ شروع کېږي څوک اول جنګ کوي، اول څوک اټیک کوي، جارحیت هغې په حصه کې راځي. دا وجه ده چې څوک اخوا نه راځي. بله خبر تاسو چې ډېره ښکلې سوال ته پوسو کو چې آیا دا د بایپولاریټي کېږي که نه، ما ته ګران ښکاري چې دلته بایپولاریټي کېږي. هغې وجه دا ده چې حماس لپاره، حزب الله لپاره څوک هم دا ملک چې دی هغه دومره ریسک نه شي اخیستی. بل طرف ته تاسو ګورئ نو امریکا
خپل چې کوم جرالډ فورډ یو ایس ایس جرالډ فورډ چې کوم بحري بیړه ده هغه هم روانه کړې ده. معاملاتو اوس ورځ پر ورځ به خرابیږي. زمونږ دپاره ټولو نه غټه چې کوم لمه فکریه ده هغه دا دی چې د اسرائیلي چې کوم ریئکشن دی هغه ډېر خطرناک به وي او هغوی کې چې دی فلسطینیانو چې کوم جانی نقصان دی هغه ډېر زیات به وي. کوشش دا دی چې څه طریقې سره دا جنگ اوس کلار کړي شي څه طریقې سره دا اوس ایسار کړي شي. او دا جنگ به آیا صرف غزه پورې وي یا تاسو ګڼئ چې ایران څنګه ایکسپټ کړه چې او دا مار څه کړي وي ځای سره ولاړې ما دا جنگ به بیا دېخوا لبنان ایران او سره سیریا به هم متاثره کیږي. ګوري دا اگر دا اوس ډیپینډ کوي کنه چې دوه فریقین دي یو طرف ته حماس دومره زه خو حیران کیږم چې دا تاسو زه چې دی اوس داسې یو ډسکشن کې پرېوتی وو چې یو طرف ته فل فلیج ویل اسټبلشډ ملک دی بالکل او بل طرف ته یو تنظیم دی او د دې منځ کې جنگ شروع شوی دی. دا لکه سړی مازغه نه مني کنه چې یو تنظیم او یو اسټبلشډ ملک منځ کې جنگ څنګه کېدی شي. لیکن دا دی چې دا جنگ واقعي شروع شوی دی اوس ډیپینډ کوي چې دا دو فریقین یعنی کې یو طرف ته تنظیم حماس او بل طرف ته اسرائیل دا جنگ څومره حد پورې څومره مخکې پورې بوتلی شي. اگر اسرائیل اٹیک چې دی هغه لبنان ته باندې وکړي چې کوم هغې څو نه څه ډزې کړي هم دي څه نه څه اٹیکس راکټ فایر کړي دي هغې طرف ته اگر لبنان دی کې انوالو شي اگر ایران دی کې انوالو شي او لازمی خبر ده بیا سیریا پاتې کیږي نه شام هم دی کې بیا انوالو کیږي ولې چې دا خو درېواړه یو بل هغه هینډ ان ګلو دی سپورٹر دی. نو بیا بل طرف نه هم لازمی خبر ده اسرائیل دا امریکا به هم راځي او هغه دی کې چې دی ډېر زیات حصہ اخلي سیریا یعنی کې شام او ایران د وجه چې دی بل طرف نه چې دی هغه روس راتلی شي نو دا یو غټ سکیم جوړې دی شي. لیکن زما خیال دا دی چې امریکا پورا کوشش به کوي چې اسرائیل ته دا وایي چې دا چې کوم جنگ دایره کار دی دا ډېر پلاو نه کی. لیکن هغې سره سره بل طرف ته مونږ ته ښکاري چې څه طریقې نه اوس اگر امریکا ویپنز اسرائیل له ورکوي نو هغې اټینشن یوکرین نه به ډایورټ شي نو یوکرین چې دی هغه به ډېر زیات وال خوري روسیا د لاسه نو دا کمپلیکیشن اوس یو وخت کې دوه غټ غټ جنگونه چې شروع شي نو هر صورت امریکا د پاره ډېر زیات تکلیف دی ولې چې دوه ملکونو ته سپورټ کول ملٹری ویپن سرا اغه تا سلا فراهم اول فراهم کول دا امریکای دا پارا ډیر زیات بګران شي ګران دا خبرال خو چې خبره دا یو ان او دا او آی سی هم کو دا تنظیمونه خوشتا کنه ټیک ته اثر اغه سي نشته خو تنظیم خو موجود دی آیا ستم کولی شو دا او آی سی نه او دا یو ان نه تاسو او اول یونایټډ نیشن خبر او کوم ګوري عراق باندې دا بریټن او دا امریکای اٹیک 2003 کې بالکل یونایټډ نیشن تش ناس ته دا ملل متحد وسا خو دې خو کته بس دا ویل چې جنگ خو شروع شو جنگ نه پس یک څومره تباہی کیږي هغه ټیکول لبا بیا به موږ زو لا جنگ شروع شي ویو یو لکه تاسو وګورئ چې یونایټډ نیشن څومره زیات څومره لیمیټډ دی څومره بے بس دی ربر سٹیمپ دی جی ربر سٹیمپ دی بالکل ربر سٹیمپ دی هغه ډیر بے بس ارګنایزیشن دی او بل طرف ته چې کوم او آی سی دا الته خو تاسو وګورئ کنه دا سات معاملات بالکل مختلف دي. ریسنٹلی سعودی عربیا او اسرائیل منځ کې چې دی تعلقات نارملایز کېدو شو کېدل شروع شو نو آیا سعودی عربیا دومره غټ رسک بوالی چې کوم 50-70 کالو نه پس چې تعلقات بهتر شوي دي نو هغه باندې کمپرومایز وکړي یا تاسو وګورئ چې ریسنٹلی سعودی عربیا او ایران منځ کې تعلقات نارملایز شوي دي نو آیا دا دواړه ملکونه یو بل سره دا ایشو دومره دي چې دا یو بل سره بیا به لری شي نو دې حالاتو کې ټول نه زیات دي ډایرکټ اثرات دي او آی سی پرفارمنس باندې دي. ما خیال دا دی او آی سی چې دی هغه به ډیر زیات سپک او ډیر بیکار شانته یو کردار بادا کوي د دې دومره مضبوط بني هغه چې موږ پیپر ټایګر کنه چې دا چې دی بس چغې والی شي خو بایټ نشي کولی چې ته چک نشي اچولې نو دا داسې ارګنایزیشن بای سر دې ټول سمرا هم بین الاقوامي تعلقات یې کې معاش ډیر اهمیت لري
کومنګ او ګورونو نن نشل کال اول عربو کیس کیس ما معاش نو کاوی سم کار کو نو هغه بټول دا یورپ او دا امریکای خلکو بالتا کو دا ټول چې تیل رئیس تل شو کار کول شو تیر شل کالو کې دننه یو ای ځان هم ډېر ډیولپ ک قطر هم ځان پخپل خلکو باندې ډیولپ ک او اوس سعودي عرب پخپل خلکو باندې پخپل ودریږي غړې چې دا معاشي ترقی کم چې دی وخت کې دا عرب لیگ کای لګیا دا پخپل پخپل خپل باندې ودریږي لګیا دا د جنگونو شروعات چرته چرته هغه هم لینکي ګوري دا دي چې دا چې جنگ چرته هم کیږي هغه اقتصاد ته ډیر سخت ځکور کوي او ډیر زیات غې د پاره نقصان دی جنگ دلته شروع شوی دی زما دا خیال دی چې کلم دي ته اقتصادي حالاتو کې دي تیر شي چې کوم ملکونه راشي هغه بیا جنگ طرف ته بالکل نه دي دا ټول ملکونه پورا کوشش وکړي چې څه طریقې نه معاملات ایثار کی لیکن دی جنگ کې حصہ بنا اخلي دا ځکه تاسو هم چې ګورې تاسو زین کې سن 73 والا جنگ دی سن 67 والا جنگ دی 56 والا دا او 48 والا دا ټول عرب اسرائیل جنگونه دي او دا زین کې راځي چې دا سنی چې دا دی ظلم دا عربان چې دی ګینګ اپ شي او اسرائیل خلاف چې دی غون شي دا نشي غونډې دی هغه جواب تاسو خپل سوال کې ورکړه چې د دې اقتصادي غټ غټ پلانونه دي تاسو سوچو کوي کنه چې چې کوم نیون ښار چې کوم سعودي عربیا جوړی کنه تاسو وګورئ هغه خو هغې چتم اچوي دي بیا دي نو دومره غټ یو پلان وي او هغې کې بیا دا جنگ دوران کې چې دی دا چې ته حصه واخلي سعودي عربیا نو دا خو بیا هغې دپاره ډېر زیات به ګران شي ها البته چې کوم دا پیټرول پرایسز دي د دې ویریشن او سو ریسنټلي چې ته خیر خبر راغلی وه 8-10 روپۍ ازان شوې خو داسې لګي چې دا مډل ایسټ چې کلم سچویشن خرابېږي نو ته تل قیمتونه چې دی داخې دي او ما ته داسې لګي چې ډېر زر تاسو ته د دې اثرات به ملاو شي یوکرین کې هم جنگ او بیا اسرائیل کې هم جنگ مطلب عرب ملکونو کې هم جنگ خوراک او تیل دواړه بحران خو به دا پوره دنیا معاش تباه کی سر بالکل داسې دی تاسو اگر یاد دي شي نو څنګه یوکرین جنگ شروع شو پاکستان نه برتانیا پورې دا زموږ چې کم ټکټ و 1,20,000 روپو او چې څنګه دا جنگ شروع شو نو ایک دن کې دننه دننه هغه 2,20,000 روپۍ و ډبل شو او دا اوسه پورې کال کې دننه دننه تاسو وګورئ چې 3,00,000 روپو ټکټ دی هغې وجه دا ده چې پیټرول پرایسز او چې هر چیز کې ایکسپینسز زیات شو دا اسرائیل والا جنگ چې دی دا نور هم ګراني به راولي خو یاد ولري چې دا ګراني چې دی دا انټرنیشنل لیول والا بهي دا به داسې نه وي چې صرف پاکستان دپاره ټول دنیا کې به دا ګران کله هم جنګونه شروع کیږي ګراني انټرنیشنل لیول نه راځي جی ډېره ډېره مهرباني ډاکټر حسین شهید سوروردی صاحب او څنګه یې خبره وکړه چې کم از کم دې ځله موږ ته د عرب ملکونه یو ځای ښکاري نه ولې چې هغوی ډېرې پیسې ولګولې د نیون سیټي خبره هغوی وکړه کم چې سعودي عرب کې جوړېږي لګیا ده ټول ګلاس کې دی او پتا نه 100 کیلومیټر هغې مزل دی سلو تقریبا 150 کیلومیټر نه زیات دی هغه ټول شیشه کې دننه بند دی او یې کې دننه عرص دی او شیشه کې دننه بند دی دا یو عجیبه غونتې کې ښار دی او دې باندې دومره هغوی اربونو روپیه ولګولې اول امریکا سره مرګرې وه اوس چاینا سره یې لګار کې لګیا دي او بس څنګه خپل د اسرائیل سره جنگ والی او بیا به هغې کې تباه کړي دان له به نقصان وګوري نو دا عرص قتل ډېر ضروري دي او څنګه د خبره ډاکټر صاحب وکړه دا انتهایي اهم خبره چې کله یو ملک د اقتصاد خوند واخلي بیا هغه جنگ طرف ته نه ځي دوادار چې پاکستان دا خوند والی چې په اقتصاد زموږ دغه جنگ نه روزو او اقتصاد زموږ اوچلیږي او دې وخت کې عرب لیگ ټول اقتصاد طرف ته روان دی یو وړه شان د ماخلو تاسو په پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو مونږه د پروګرام په لنډه برخه کې دا خبره وکړه چې زمونږه کم افغان کډوال دي هغوی واپسې حواله سره څه پولیټیکل ویژن نه ښکاري د پولیټیکل پارټیز او ډېره موده پس چې چا خبره وکړه خو هغه خبره آیا صرف اعلان کول دي دعوه کول دي یا څه سټریټیجي یا څه پلاننګ هم مخې ته راوړل دي پلاننګ چا سره هم نشته دی پلاننګ خو چا مخې ته راونړو خو کم چې خدشات دي کم چې خفګان دی کم چې تکلیف دی هغه دا جوړیږي لګیا دی چې دا خلک کم چې دی وخت کې دی دی کې کم لیګل دی کم چې دی وخت کې موجود دی دلته او د هغوی دلته کې صورتحال قانوني دی د هغوی په وتو باندې هم ډېرې مسلې دي
او د اغوی لیگل سټیټس څنګه شروع کې فخر اسلام صاحب وي چې دا غوی مطابق چاته څه مسله نشته چې کوم لیگلی اوسیږي هغه اوسیږي. خو بل خواته نن په پېښور های کورټ کې یو ریټ دایر شوی دی او هغې کې دا ویلې کېږي چې کوم لیگل اوسیږي هغوی هم تنګولی کېږي لګیا دي. او دا ریټ چې کوم وکیل جمع کړی دی د چا په وسادت جمع شوی دی سیف الله محب کاکاخیل صاحب هغه دې وخت کې مونږ سره موجود دی. سیف الله صاحب ډېره مهرباني. سیف الله صاحب د پروګرام پهلنۍ برخه کې مونږ سره ډاکټر سید فخر اسلام صاحب موجود و او هغوی دا وی چې پاکستان یو ریسپانسیبل سټیټ دی او چې کوم دې خوا دلته لیګل اوسیږي هغې ته څه مسله نشته چې کوم اللیګل اوسیږي د هغې خلاف کاروایی کېږي. او پېښور حیات آباد مثال هغوی ورکه د اسلام آباد یې ورکه چې هلته زموږ چند ګاونډ کې بلا شي افغانان اوسیږي او هغه لیګل دي نو هغې ته څه مسله نشته او تاسو نن ریټن دایر کړی دی نو دا رښتیا څه دي؟ یو خواته یو کس وایي چې هر څه کلیر دي بل خواته ریټ دایر شوی دی. ګورې جی دا خو هغې کس ته پته لګي چې کوم کس ته چې دنه دا مسلې مسایل چې دنه مخامخ را شي یو ډاکټر چې دنه هغه د چې کوم وایرل ډیزیزز وي او کوم مسلې مسایل چې دنه د هیلت والا راځي نو هغه ته چې دنه پته وي چې یاره دا مسلې چې دنه نن سبا د هیلت ایشو چې دنه روان دي او د هغې مطابق چې دنه هغه میډیسن هم لیکي او د هغې مطابق هغه ټسټ هم لیکي نو داسې چې دنه یو وکیل ته چې کوم دا میټرس چې هغه ډیل کوي نو هغه ته چې دنه دا پته وي چې یاره لکه نن سبا زمونږ په سراؤنډنګ کې څه روان دي زمونږ اوس هم چې دنه ما سره څه وخت پیله چې دنه چې کوم کسان ما نه راړل دا افغان سټیزنس او هغوی چې دنه همدغه ګیله کوله چې لکه زمونږ د داسې کسو چې لکه یو سره چې دنه د مور سره یې پاکستاني کارډ و بچو سره چې دنه یو بچي سره یې کارډ و نورو بچو سره یې نو نو هغه په کوټو منډۍ کې چې دنه کار کوو او هغه کسان چې دنه په خپله چې دنه ما ته یې ویچېر لکه مونږ ډېر زیات لکه ازیت مو تېرېږو لګېو او پولیس سټېشن هم چې دنه هلته هم بوځي پولیس لاله او بیا چې دنه زمونږ مور چې دنه هغه روان وي مونږ چې دنه هلته نه بچ کوي او هغوی ته وایي چې دا پاکستاني دی دا افغاني نه دي او پیسې واخلي دلنه او بیا چې دنه واپسې کړي پرېږدي دي نو دا ایشوز چې دنه دا ډېر زیات روان دي دا چې دنه خبره کول چې لکه دا ایشوز نشته دا به چې دنه لکه غلطه خبره وي ځکه چې زمونږ لکه دا نورمال روټین کې چې کوم لکه عام شی دي زه لکه په خپله یو دلته لکه اوسېدونکی یم دلته سټیزن یم زه چې یو چیک پوسټ باندې تېرېږم ما سره شناختي کارډ نه وي نو ما چې دنه ما ټول نه پیله خو چې دنه ما نه پرېږدي د هغې نه پس چې دنه لکه هغو د افغاني دغه د شهري د ظاهري خبره د هغه په زړه کې شک وي او هغه دومره اورېدلی وي مار خوړلی وي چې هغه هسې هم چې دنه پړې ته ګورو نو منډه وخي یېرېږي که نه جي نو هغه چې کله پولیس ته مخامخ لاړ شي یا چې دنه چې د فورسز والا وګوري نو د هغوی چې دنه د هغوی لکه د مخ نه په خپله پته لګي چې لکه دا دې کس چې دنه لکه دا مشکوکه دي هغه کس اثار کړی شي هغه نه چې دنه لکه تفتیش وشي د هغې نه پس چې دنه ښه تنګ را تنګ کړي او د پولیس چې دنه دا کمپلینټس راځي د پولیس خلاف چې د دوی نه باقاعده چې دنه پیسې واخلي ویم وخي بېعزتي هم ونه وکړي او د هغې نه پس چې دنه په ګنټو یې چې دنه اثار کړي بیا چې دنه دا هسې لکه پرېږدي دي نو دا لکه بېعزتیان دي او دا چې دنه دا لکه ډایرکټ هیومن رایټس وایلیشن دي زمونږ چې دنه کوم انټرنیشنل قوانین دي زمونږ چې کوم پاکستاني آئین دي زمونږ چې کوم دا لیګل رایټس دي زمونږ چې کوم پارلیمنت قانون پاس کړی دي نو دا چې دنه دا لکه دا شیز منی کوي نن چې کوم دا پټیشن ما جمع کړ دا ما په دې جمع کړ چې د شپې د نیمې نیمې شپې چې دنه ما ته لکه کال زاړه لو ما ته چې دنه ما ته ویل چې زما د 15 کالو چې دنه ماشوم دي او هغه چې دنه هغه پولیس ګیر کړی دی او 25 ورځې چې دنه هغه په جیل کې دي او داسې چې دنه لکه نور کافي د کراچۍ نه د کوټه نه پېښور نه د لاهور نه د هر یو ښار نه چې دنه ما ته لکه دا میاشتې چې دنه راغلل چې زمونږ چې دنه لکه ټریک ډاون شروع شوی دی د چا چې دنه چانه پیسې اغوستې وي د چانه چې دنه په جیل کې ټولې وي او ایون دوز لکه دې کې یو نوټیفیکیشن راغی په جون کې چې د چې کوم د ای سی سي او پی او آر هولډران جی جی بالکل په جون هیڅ تاسو نقصان تاسو به هیڅ ریسپونډ نه کوي تاسو به ارست کوئ ام تاسو به چې دنه تاسو به فیار هم چې دنه به خلاف نه کوي او ځکه چې لکه کوئی فیار ام کې نه 14 فورن اکټ چې دنه غیلا دی میجستریټ ته چې دنه پیس یو میجستریټ وګوري چیرې لکه دا مادر کارت شتا پی گروپ اف ریجستریشن یا ای سی سی و سره شتا نو میجستریټ یو مکه ټایم پری دی
نو دا ایشوز چې سیف الله صاحب خبره خو مجسٹریټ ته رسی نه کنه خو بس تاڼه کې دن نه کی نه او بیا چې کله پورې لین دین نشوي خبره مخې ته نه دی دا پاکستان قانون د شهریت باره کې سوې د مونږ آئین دی ول چې پخوانی وزیر اعظم عمران خان صاحب دا اعلان هم کړو چې دا خلک د خو د دیش سلويخ کالو نو سیږي دلته پیدا شوی دی او پیدایش نه پس موږ بډاګان لکه 40 45 سال دا وی ایج شو او دا وی بچی درم سره نه ته پیدا شوی دی اغه له مونږ شهریت ورکو آیا پاکستان آئین کې سچانس شتا چې موږ د بل ملک کسله شهریت ورکو ګوره جی آئین کوم دی او آئین کې دا وایي چې پروټیکشن اف فیملی یو د فیملی د پروټیکشن چې کوم ذمہ داری ده هغه د سټیټ ده د زبونګر سرکار ده بیا چې د زبونګر سیکشن 4 دی د سټیټنشپ اکټ 1951 هغه دا وایي چې لکه یو کس دلته پیدا شو یو ماشوم دلته پیدا شو هغه چې دنو هغه د شریعت د هغه ته ملاوي او کم کسانو ته باندې ملاویږي آی کس ته باندې ملاویږي چې کم سفیر دی او داغه ماشوم دلته پیدا شو او بل چې د زبونګه چې کم زبونګه دشمن ملک دی داغه چې کم لکه دلته ماشوم پیدا شو هغه ته بچ د شریعت نه ملاویږي نو دوی سو کې دوی چې کم د یو ان سی آر او یا چې کم د هغه ورکی د سپورت سرټیفیکټ ماشومان ملا نو هغه هغه باندې لکه دوی دا لیکلی یو ډیسکلیمر یا د دې برث سرټیفیکټ د لاسا دوی چې دنو شریعت په دې باندې نشي کلیم کولی نو دا چې دنو دې ته خپته د چیرې لکا شریعت چې دنو په دې باندې کلیم کې دي شي بل دا چې عمران خان لکه بالکل لکا غا زړه ته اپریشیټ کوم او نور کړه تاسو په قتل مې تاسو په شو کې په نور کافی هور مت باندې د پی ټی آی ګورنمنت خلاف چې دنو ما کافی چې دنو لکه بیاننم ورکړی دي خبرم کړی دي خو زه دا چې دن کوم افورت چې دنو عمران خان کړو او کوم انیشیټیو یې اغستو د دې لپاره چې بینک اکاونټونه وته کولو کې او شهریت ته ورکې ځکه چې کفر کوي او پس کې هغه د توفیدل غواړي او هغه چې دنو لکه ځان لیګل کول غواړي ځکه چې کاروباري کسان چې دنو زیات کوم په دې خلکو کې دي زبونګ خلکو کې ډیر کم کاروباري خلک دي او ډیر غټ ستامانه کاروبارونه کوي او دلته چې دنو سیږي خو دا رسل لکه د چا په نوم باندې کاروبار شروع کړی وي نو به تر اول نه دا چې لکه یو کس په هغه ځان لیګل کی یو غټ چې دنو شهادت ملو شي او هغه چې دنو دا پاکستان چې کوم قانون دی دغه مطابق ټیکس هم ورکړي او زمونږ ملک هم چې دنو فائدہ رسوي او تاسو دا ډالر والا ریټ وګورئ چې لکه زمونږ خلکا دلته چې کوم دا پښتانه دي او وی لکه وان سټیزن دي وی چې کوم خپل مال دی هغه چې دنو زیات تر ټولو افغانستان ته رسي دا دور چې دنو التن دا چې کله کریک داون انیشیټ شو او افغان تفری په داو بنو شو لکه دا صرف بازار او د دې کې چې کوم ډالر او دا الیګل چې کوم هوندي حواله کار کېدا دغه مان لاس واچول شو نو ډالر ریټ تاسو په خپل وخت ډالر ریټ چې دنو هغه رقم شو نو دې کو فرق دې د مونږه شهید ورکو نو زمونږه د ملک د فائدہ ته پکی بل در تو ایسا چې کم دی خو تاسو ذکر مکه زمونږه ول چې شورو کې خودمره سختی نه وا سم مسله نه وا افغانان د خوراله اوسېدل لارو کوسو کې او زموږ څخه خاص رجستریشن طریقم نه و نو خلکو ول خپل لړم ورکړې اغه وینم لړم ورکړې خپل هم ورکړې ودونه پکې وشو دا هغه افغان خزو چې چا پاکستانی سړی سره وادو ک دا غوي سم مستقبل دی او هغه پاکستانی خزه چې اغه د افغان سړی سره واده کړی دی اب اس کوي بچی ته شوی دی ګورې دي چې کوم ودونه شوی دي کنه نو په دې کې د خزې لپاره خو پروټیکشن چې د نو هغه سیکشن 10 سټیټنشپ اک ور کوي چې خزا چې د نو هغه انټایټل دا شریعت دا هغه شریعت د غشتي شي چې کله پاکستان سړي سره وادو کی او جی بیا دا غې نه پس چې د نو چې کوم سړي دي ا ځات مشکلات چې د نو هغه ته دي ځکه چې هغه شریعت چې د نو ډایرکټ شي کلیم کول خو په دې کې لاهور هاي کورټ فیصله راغلي دي کې فیډرل شریعت کورټ فیصله راغلي دي په دې کې زبونګه چې د نو لکه اسلام آباد هاي کورټ فیصله رالي چې شریعت په دې نمبر کوي خو باغې باندې هم چې د نو لکه مخ کې کارونو شو فیډرل شریعت کورټ پارلیمنت دا ویډیو تاسو په دې باندې قانون سازي او کې قانون سازي چې د نو کله قانون یا بل چې د نو هغه کې کوټل شو پارلیمنت کې نو هغه بل چې د نو هغه پاس شو هغه ډیفر شو نو اوس په یو قانون نه جوړ شوی خو دا چې لکه زبونګ قانون کې یو لار ده هغه د پاره چې څنګه مونږ پی آر اخلو د کینیډا یا د یو کې شو د نور ممالک پی آر شو پرمننت ریزیدنشپ
نو هغه شانتي د پی او سی کارت وی پاکستان اوریجن کارت هغه چې نو هغه دې ته پاکستان ګورنمنت ته ایشو کی په دې معنی چې دې پی زکالا دلته ټایم تیر کی نو دې ته شهریت چې نو هغه زمونږ وزارت داخله چې نو هغه ورکول شي نو ورکی ورلا او کنا دا خو لکه سب تقریبا شل کنا دا افغان مهاجرین دلته چې دی هغه الیګل دي نو بیا هغه دې کارت ته اپلای کولی شي بالکل اپلای ته کولی شي خدا را چې لگا هغه یې سره چې نو لگا نکاح نامه او دا غشینه لگا ریکوایرمنت ضروری دی کوي او دا کارت چې وته ملو شي نو او دا اکادم آی کسان ته ملاویږي چې لکه کلیرنس شي دا غي هغه کې دا لکه یو امپورټنت اسپیکټ دا دی چې لکه دیبا سکیورټی کلیرنس او دا غشینه مته نو خا دا تو ہے سیف اللہ سے تاسو بخپل دا عدالتونو کې ټول ژوند تیر شو کوم طریقہ دا دا الیګل کډوال ایستو هغه دارا چې دا بنی ولي کیږي پولیس با کریک ڈاؤن کوي دی بنی سی بیا مجسٹریٹ ته پیش کیږي بیا با هغه تاسو څنګه فونټ خبر او کړه هر سبا کیږي جیل ته بیا ډیپورت کیږي دا اتلس لکا ولس لکا یا شل لکا چې کوم الیګل افغان دی زمونږه جیلونو کې دومره کیپاسټی شته چې موږ دا کسان اونی سو او مجسټریټ بیا روزانه دا کسان ګوري او بیا هغه ډیپورت کوي دا ار صدا اوستا اکچوال خکاری دا ممکنه ده خو لکه ممکنه ده خو د څه کو ډایرکټ یو سپیشل اپریشن کوي نو دې ته فار به جنو سب جیلونو نه جوړو پکاري چې غټ غټ ځینې باندې ول غاړي او دا غې د پاره باندې فریم پکاري دا غې د پاره به جنو بیا لکه خوراک کاک ته پاره چې د بندوبست هم پکې ځکه چې ته یو کس گیر کی نو بیا دا د سټیټ ذمہداری چې لکه تاسو بوته خوراک هم ورکوې او تاسو بول چې نو وګم ورکوې تاسو بچ نو راوی د کپڑے هم ورکوې تاسو بول هر یو چې نو هر یو فیسیلیټی چې کم یو عام انسان نش نو ورکول کیږي کنه جی او دا څومره ټایم اخلي دا نورمالي دا پروسس لکه اوس یو افغان اونې سی هغه الیګل دی هغه ډیپورت کول دی نو دا پروسس به څومره ټایم اخلي چې هغه مجسټریټ ته پیش کیږي ډیپورت کیږي دا هغه پوره کلیرنس کیږي او بیا هغه په بارډر باندې الته اوړي ګورې جی دا سکار لیک دا لیک دوه پروسس دی یو پروسس دا چې لکه هغه ځان ډیفند کی هغه وی چې نه زه چې نن لکه زنه زما چې نن ما سره لکه اسنه سره ډاکومنټ پوره به کیس چلیږي ا پورا کیس پہ چلی گئی یو دای چې لکه هغه وي چې بس سکت سیره بس دغه چې دنو افغان ما او الیګل هم دلته بس ما فاین کې یا چې دنو بس هزار ال را کې چې بس چې دنو هغه تیرې کوم بس واپس زما نو هغه بیا د ویرې سکار کې چې پم خپل خرچې مان دی هغه دا چې کوم کس دی پورت کوي هر کار په خرچې نه دې کس خپل خرچې مان چې دنو گاڑی اونیسی یو هلته اورته او اپریږي دی ان ته بیا ته نه دی راځي او چې کوم دابل کس ته کوم چې نه مني چې کوم نه مانی نو هغه چې نو هغه ځان ډیپند کولیم شي هغه څه ډاکومنټس کولیم شي چې زما ډاکومنټ دا دي چې کې زه اکثر چې نو لکه دا یو ججمنت حواله ور کوم دا 1960s کې یو کیس راغی هغه کې چې نو هغه کس چې نو هغه سره هغه مار شو دا کورنیک ولګیتا نو هغه د تکارو کو چې هغه خپل ځان ډیپند کړي لکه نه دا شي چې نو لکه څه خو لیګل دي ته پاتې کېږم او زما د حق ته دلته پاتې شم او بل دا چې تاسو زما ماشومان ګر کړی دي زما ماشومان چې نو هغه دلته پیدا شوی دی دا د دې ځای چې نو شهري دی نو 1960s کې چې یو کس ته لکه دا نالج وو هغه ځان دومره ډیفند ک نو په کار داله چې زمونږ دا اوس سنی چې کوم بریډ دی زمونږ چې کوم سنی دا کوم خلق دی سب ولا سے موږ لږ وخت کمې دی کچره دا کس نمنې نو دا کیس چلیږي سمرا دا مجسټریټ ته پیش کېدل جرا کول دا ارس سمرا ټایم نه ځان لګی دا یله چې کم ټایم دوه نه لګي خدای له چې لکه میاشتم لګي دي چې دوه میاشتم لګي دي چې خدای له چې دا کوم میاش ول لګي دا کسان به یو میاش بیا په سرکار په خرچه اوسيږي دا سرکار په خرچه اوسيږي او سرکار به نه هیو فیسیلټي ورکړي دا چې کم یو عام هیومن بینګ ته ملاوي ډیر ډیر مهرباني سیف الله محب کاکا خیل صاحب او څنګه دا خبر سا چې دا کسان نیسه بیا به خوراک کاکم ورکوي رهائش پم ورکوي او اغیلا بیا تاسو سب جیلم جوړوي تا غي سکیورټی بم وی دا ټول خرچو ته تیار شه 18 20 لاکھ خلک نیول او بیا دغه سر سکول دې ته به هم مونږ بیا ځان نیسو پروگرام وخت ختم دی جاته راکې د الله پامان.